أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. سورة آل عمران سلورما سفارة 137 نمبر آيات. قد خلت من قبلكم سنن ستاسنا مخ کے دیر قومنا دیر دیننا تیر شوی دی دیر لویلوی واقعات پیخ شوی دی او دا اللہ پاک عادت مخلوق تا بار بار معلوم شوی دی جے کمو خلقو دا پیغمبرانو سرا دشمنی کولا دا حق تکذیب تے املا تڑلے وا دا اللہ و دا اللہ دا رسول تصدیق او طاعت نے مخ اڑولے ہو حرام خوری ظلم او گناہ دے بانے ہمیں شوالے کرے دے دا دا سے ناکار خلق و انجام ناکار ہو کہ پا دے خبر دا چاہ یقین نکی گی نو لگ پا دنیا کے اگرزے سیرو فی الارضے اگر زی پا دے ازمکہ کے او دے پخوانی تباشیوی قومنو حالات اگورے عرب دا مکہ و دا مدینے خلق دوی با شام طرف تطلل یمن طرف تبتلل نوی دے سفرونو کے تاسو لگ نظر اوکے دا قومنا دا وطنون استاسو سرنیز دیوی نو پا دغی که سوچ فکر اوکا دا احد پا میدان که جه صحابه کرام جنگی دلی دی اوکا کافران جنگی دلی دی دا دوال دلی دا دغی واقعاتو ندی عبرت واخلی نصیحت تی واخلی. مشرکین مکہ دا پیغمبر علیہ السلام پا دشمنے که دا حق دا دباولو دا ختمولو دا پارا راوتلیو نو عارضی طور باندے سلگا کامیابی اولی دلا پا دیر غرور و تکبر کے نرازی آخر انجام دا کافر و حلاکت او بربادی دا. مسلمانانو تا سختی و تکلیف او رسیدو یو قسم ناکامی و طور سیدلا نو پا دے بانے نا امیدکی گی دینا آخر کے با حق غالب وی دا پخوان دا طریقہ را روان دا نو دوالو تا پکے عبرت او نصیت خبرشتا دا احد پا واقعاتو کے کافر دا پارم نصیت دے مومنان دا پارا ہم. قد خلت من قبلكم سنن پا تحقیق سر تیر شوی دی من قبلكم ستاسو نمخ کے سننن حالات و واقعات دا پخوانو قومنو فسیرو فی الارض پس اگرزے تاسو پا دے ازمکہ کے پا دے وطنونو کی اگرزے فانظرو پس اگرزے تاسو
كيف كان عاقبة المكذبين جسرنگو انجام دا تكذيب كونكو جي پیغمبرانو ته نسبت دا دروغو كو داغوی انجام سنگو هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين هذا بيان للناس دا قرآن پاک بيان دي دا خلقو دا پارا وهدى او هدايتي وموعظة او نصيحتي للمتقين دا متقيانو دا پارا عام خلقو دا پارا هم ودا متقيان دا پار خاص زكوه لشو جا متقيان عمل كي نده قرآن كي ذكر مزامين دا چه سوك ووري دا الله نا يريغي نراغي دا پار هدايت او نصيحت ده هذا بيان للناس دا بيان ده ده قرآن كي مذكور مضمون بيان ده للناس خلق دا پارا وهدن وهدايتي وموعظة للمتقين أو نصيحة دا متقيان دا پارا ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين دا أحد پا ميدان كي صحابه کرام زخمیانو لوی لوی سرداران شهیدان پراتو دا صحابه کرامو نه بازی کوتاهیانی اوشلی چه تاغی پا وجه بانده ابتدائی فتحا بشکست کے بدل شلا اویا صحابہ کرام شہیدان شو پیغمبر علیہ السلام خپلم زخمی شو دا عارضی شکست بدر و جوان نے صحابہ کرام تو رسیدہ لومنے وجہ داوا جب پیغمبر علیہ السلام 50 تیر انداز پا کنڈو کے مقرر کریو ناغوی پا باز وجہ باندے پا دغدے کے قائم پاتی نشو اختلاف را پیدا شو چاوے دل تا پاتے کے دل پکار دی او اکثر ویل ایسار دل ضرورت نشتا زی چخپل و مرگر و سرا مال غنیمت را ٹول کو نو دا دوی دا اختلاف و خپلو کے بحث کول دا یو سبب دا شکست دویم سبب داو چی دا احد پا میدان کے شیطان دا چغو والا الا ان محمدا قد قتلا خبردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید شو پدے باندے مسلمانانو کی او قسم کم ہمتی او بزدلی را پیدا شلا درم وجہ داوا جدا پیغمبر علیہ السلام دا حکم تعمیل کے اختلاف را پیدا شو پکندو 50 تیر انداز پاتی کی گی و کنا پاتی کی گی پیغمبر علیہ السلام و تا فرمائیلو کہ زمان غوخ مارغان و تختول امد دے زین نخوزے او دوی غزے پر خودو نو دا دی دریو وجونا مسلمانانو تا عارضی شکست ملو شو او دا عارضی شکست آخر کے فتح دا قو مجاہدین دغ وقت کے زخمیانو لوے لوے بہادر سرداران داغوی لاشون پراتو
پیغمبر علیہ السلام کافرانو زخمی کړو خپل دې صحابه کرامو ته د شکست او صدمه رسیدلې و غمجنو نو دوی غمجن همو او خفا همو آئنده دا پارا دوی که دا کمزوره احتمال زیادو یا آئنده با کمزوری وی نو خدای پاک و تو فرمائل وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا سستی مکوی مسستی گے وَلَا تَحْزَنُوا غَمْجَنْ كَي گے مَا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ ام تاسو بغالب یہ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ كَچر تاسو مؤمنان یہ وَلَا تَهِنُوا آئندہ کمزوری و سستی پدان کے مراولے وَلَا تَهِنُوا سست کے گئے ما وَلَا تَحْزَنُوا او غمجن کے گئے ہم ما آئندہ دا پارا کمزوری و سستی پدان کے مراولے او پتیر شوی باندے غمجن کے گئے ما وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اُمْتَاسُ بَغَالِبِيَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ كَچَرِ تَاسُ مُؤْمِنَانِ يَ كَ ایمان در کے مضبوط وی یقین در کے مضبوط وی پسرات مستقیم باندے روان یے دا اللہ پا وعدو باندے کامل یقین وی دا اللہ او دا اللہ دا رسول طاعتنا تابدارینا رستکے گئے ما نو تیر شوی حالاتو باندی غمجن کے گا ما پا دے سوچنو فکرنو وقت مزایا کوا دا مستقبل فکرو کا نو خپل مستقبل کامیاب جوڑ کا او خپل ایمان و یقین دا اللہ و دا اللہ دا رسول پا خبرو بانی مضبوط کا دے قرآنی آواز سرا اغمات زلونا پیون شو اغستر استومان وجودونا اغی که تازگی راغللا اللہ پاک دا دے بزرگانو تربیت او اصلاح اکللا تیر شو حالاتو بانے غم کول پدے که وقت متی روا آئندہ دا پار قوت پیدا کا او دے آیات نفس بلا انداز کے اللہ پاک مسلمانانو تا تسلی ورکی وی کپا دے میدان احد کے تاسو تا زخمون اور رسیدل نستاسو مخالف خلق چیدی ولی اگوی تا رسیدلی نیدی زخمون کپا احد کے ستاسو اویا شہیدان شو او زخمیان شو نو کال مخ کے دا بدر میدان کے دا کافر و اویا دوزخ تا ندی رسیده لی این یمسسکم قرحون فقد مسل قوم قرحون مثلو کچر تاسو تا زخم رسیده لی وی ستاسو نمخ که قوم تم زخم رسیده لی و تلک الایام و نداوی لوها دا خوروزش پیدی منگه اڑو راڑو کلب تگٹی و کلب دوی گٹی کلب یو گٹا کئی کلب بل گٹا کئی نو دے آیات کے یو قیدہ و یو اصول دا غیر رہنمائی کی گی جدا اللہ عادت تے پدے عالم کے کلب سختی وی کلب نرمی وی کلب خفکان وی کلب خوشالی وی کلب تکلیف وی کلب راحت وی نو دا اوڑی روڑی نو داوی لہا بین الناس نکا پس وجہ باننے باطل قوت عارضی فتح حاصل اکللا
نو حق پرس خلق دے خفکی گی نا دا دے نگلی چگنی من تب ہمیشہ شکست بھی بلکہ دا دے شکست اسباب معلوم کا بیاد آغی مخنیویو کا ولا تهنوا ولا تحزنوا سستی مراولے جان کے ولا تحزنوا غم جن کے گما وانتم الاعلون ام تاسو بغالب یہ ان کنتم مؤمنین کچر تاسو مؤمنان یہ یمسسکم قرح کجرسید لوی تاسو تزخمنا فقد مس القوم قرح مثله فتحقیق سرا رسید لدے کافر قوم تا زخمونا پا مثل لدے دا بدر میدان کی مرگ جوب لدو قمر پا کافر وکم شوی دا وَتِلْكَ الْأَيَّامُنُ دَاوِلُهَا داروزی دی منگے اڑو راڑو بین الناس دا خلق پا ما بین کی دا خلق پا منس کی دا شپیر وزی دا گٹو تاوان اڑو راڑو وليعلم الله الذين آمنوا دے دا پارا چی اللہ معلوم کیو خکارا کی الذين اغ خلق آمنوا چی ایمان روڑے دے ویتخذ منکم شہداء او انہی سی اللہ پاک پتا سکے شہیدان بعد پکے دا شہادت مرتبے تو رسائی شپیر وزی اوڑی روڑی کلے یو گٹیو کلے بل گٹی دے کے سو حکمت تے یو پا کدا حکمت تی وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا دے دا پارا چی اللہ معلوم کی اللہ تا معلوم دی خوچ خلقو تے معلوم کی چی اللہ معلوم کی اغا خلق آمنو چی ایمان روڑے دے نو رشتین مومن او منافق بپا کی جدا جدا شی دا دوارو رنگ با صفا صفا جدا خکار شی وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ او بعد پاکستان سنا اللہ پاک شہیدان بکی واللہ لا يحب الظالمین اللہ محبت نکی دا ظالمان سرا دا ظالمان نا مراد مشرکان دی جی دا احد پا میدان کی دا مسلمانان مقابلے لراغلی دے عارضی کامیابی سبب دا ندے چکنی کافر دا خدای خوخ دی نو کامیابی کرد نور اسباب دی پکی یا مراد تینا منافقین دی چی عین پا مقبان دی دا مسلمانانو نو واپس لارد ندوی خدای دا ایمان و دا شهادت دا مقام نو دیر لری ویشتل وَلِيُمَحِّصْ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا دے دا پارا چی اللہ پاک کی اغا خلق چی ایمان روڑے دے وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ او محوہ کی کافرانو لرا فتح و شکست بدلے دن کے اوڑے دن کے روڑے دن کی سیز دے مسلمانانو تا مقام شہادت ملو شو دا مومن و منافق پا کے فرق معلوم شو مسلمان پا کے پاک شو دا گناہنونا او کافر پا مزا مزا دنیا نا ختمی گی عارضی طور بان کافرو تا کامیابی ملو شپاغی که غرور و تکبر پا کراغی دا غرور و تکبر پا وجہ خدای دا خپل دربار نمو شرل او دا دنیا نیم رکل وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بلی دا پارا جا اللہ تعالیٰ پاک کی اغا خلق آمنو چی ایمانی روڑی دے ویمحق الكافرین او محو کی رکی کافرانو لرا ام حسبتم ان تدخل الجنتا آیا تاسو خیال او گمان کوئے چی تاسو بجنت تداخل شے ولما یعلم اللہ الذین جاہدو منکم وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ حال دار چھ اللہ کار کرنی دی اغا خلق
جاهدوا منكم جبتاسك جهاد كي ويعلم الصابرين او الله نديخ كارك صبر كونك خلق دا جنت اعلى مقامات وجتو درجوت الله پاک تاسو رسول غواري نداس پا قلار و پا ارام بان بناس و بس جنت تبد رسي الله و پا تاسو پا دنیا کے امتحانات راولي اغي امتحاناتو کے و تاسو صبر كوي نو بيابم جنت ترسي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ايا تاسو خیال او گمان کوي ان تدخلوا الجنه چې تاسو به امداش حال کې جنت ته داخل شي ولما يعلم الله الذين جاهدوا حال دار چې الله ندي معلوم کړي الذين اغه خلق جاهدوا منكم چې پتاسو کې هغه جهاد کوي مجاهدين لا معلوم کړي ندي جنت ته بزي الله تا معلوم دي خلق و تا معلوم اي ويعلم الصابرين او الله ندي معلوم کري لا اخكار کري ندي صابر خلق صابرين ثابت قدم خلق ولقد كنتم تمنون الموت فتحقيق سر تاسو تمناك ولد مرگ من قبل ان تلقوه مخك ده دينا چه تاسو کا ده جهاد سر ملاقشه ده كافر سر ملاقشه ده مرگم لالی دل نو مرگم غستو فقد رأيتموه فتحقيق سر تاسو اولی ده مرگ لرا وانتم تنظرون او تاسو ورت قتل كم صحابه کرام چه ده بدر پا میدان کے شریک شوینو او بیا بدر حضرات اللہ پاک کم فضیلتون ورکلل چه پا تمام امت کے بہترین درجے اغلا ورک چوک چه پا بدر کے مرگری شوی نبیابا دے نور صحابہ کرامو آرزو بے کولا تمنا بے کولا یا اللہ دا سے مقراولے او منگ پا دغی موقع کے شریک کے دا شہادت مرتبہ را لرا کے اقا مرگری چاچی دا مرگ تمنا کولا شہادت غستو دا احد پا موقع باندے اگوی پیغمبر علیہ السلام لمشورہ وکی مدینہ کی نجنگی گو بار بزو بار میدان تزو نو دا دوی اغا تمنا و اللہ پورکرلا میدان جہاد کے مرگ پخپل استر گولی دا نو چی مخ کے کہے گے ننو رستو کہے گے بس انگتا خو مرگ غستو او سنگا رستو کہے گے نبا رستو کہے گے وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَتَحْقِيق سَرَتَاسُ تَمَنَّا كَرِوَا دَ مَرْگُ جهاد کے دا شہادت مرگم دا اللہ نا غستو من قبل ان تلقوهو مخید دینا چه تاسو دے مرگ سر ملاقشے فقد رأیتموهو فتحقیق سر تاسو اولی دے مرگ لرا وانتم تنظرون استاسو ورتکتل دستر گلوان دے مرگ راغی میدان احد کے پیغمبر علیہ السلام پخپل باندے دا جنگ نقشہ جوڑا کرلا صفونے درس کرل او بیا دا غر یو کنڈو یو دروا چی دا اغزین دا دشمن دا راتلو خطروا دا صحابے کرامو دا شاہ طرف تا دا کنڈو 50 تیر انداز دا عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا مشرے کی دا غلط مقرر کلی شو ویدہ دے زینہ بخوا زینہ کہ مسلمانان غالب شو ہم کہ مغلوب شو ہم تردے کچر تاسو اولی دل چہ منگ باننے مارغان رازی او زمنگ وخی شکی او خوری بیاوام دا خپل زینہ خوا زینہ
او بیا وته پیغمبر علیہ السلام فرمائی وانا لن نزال غالبین ما ثبتتم مكانكم من به همیشه غالب یو او کچره دقه زی تاسو خالی پر نه خوده غالب بیو خدا مورچه به پر دینا فوج تا پورا هدایات ورکلی شو بیا جنگ شروع شو میدان گرم شو مجاهدین مسلمانان خپ بادره باندې روان دی روانو ابو دجانه علی مرتضی رضی الله تعالی عنهما او داسې نور مجاهدین ډیر زیات په زړورتیا باندې ور روانو او د کافرانو یې ملا ماته کړله. کافر ډیر سخت شکست سره مخامخ شو، تیخته وکړله. الله پاک خپل وعده د صحابه کرامو سره پورا کړله، کفارو ته مکمل شکست رسید، وار خطا لاړل. هغه ښځې چې د غیرت ورکولو د پاره کافرو د ځان سره راوستې وې، چې کافر که تیخته کوي بزدلی کوي نو ښځه به ورته پیغور کوي، ننګ به ورمخکې کوي. اقه ښځو پینسي اوچتې کړې وې او پینځې به یې په خپو کې شړنګېدل او غر طرف ته په منډه منډه روانې تښتېدې. مجاهدین مال غنیمت راټولولو باندې شروع یې کړې ده. دا منظر چې 50 تیراندازو ولیدل په زړه کې رالل، مکمل فتح اوشله، دشمن په تیښته روان دی، دې کنډو کې موږ تش پاتې یو، هسې بې څه وخت تیریږي، راځئ چې موږ هم په دشمن پسې شو وېزغلو او موږ مال غنیمت راټول کړو. عبدالله ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه السلام ارشادات وریاد کړل. هغوی ورته ویل د پیغمبر علیه السلام د ارشاد اصلي منشا هغه داوه چې من کامیاب شو او بس کامیابی راغلله، نور دلته پاتې کیدلو حاجت نشتری. دا خیال یې وکړ او په مال غنیمت راټولولو پسې ور روان شو. عبدالله ابن جبیر سره 11 کسان په دغې دره کې پاتې شو د حفاظت لپاره. دا مشرکانو د ډلې نه سالار خالد ابن ولید چې دغه وخت کې رضی الله عنه هغه سره د خپلو ملګرو چې په تیښته تللیو د دغې کنډو په شا باندې چې راغې وی کتل، لس دولس کسان دي، نو په سوونو سواره کافر هغوی پرالو په دې کسانو باندې شروع کړله. عبدالله ابن جبیر او د هغه ملګرو ډېر بهادری سره مقابله وکړله، خو د ګڼ تعداد سره مقابله ونه شوله، دوی شهیدان شو. صحابه کرام چې میدان کې په مال غنیمت راټولولو باندې شروع یې کړې وه او د رستو د طرف نه ښه په امن او مطمئنو، ناصافه د کافرو لښکر پې د شانه راغې او ډېر سخت سخت ګزارونه یې پې وکړل. مخې ته چې کوم کافر تښتېدلی وو هغوی له آواز ورکړ، هغوی هم پرا واپس شو، مسلمانان په دې منځ کې گیر شو، هر طرف نه پې ګزارونه شروع شو، مسلمانان څه زخمیان شو او څه شهیدان شو، یو قسم افراتفری شروع شوله. ابن قمیه یو غټ کاڼې راواغېشته په پیغمبر علیه السلام باندې ګزار وکړ، غاښ مبارک شهید شو، مخ مبارک په وینو سور شو. ابن قمیه وغوښتل چې پیغمبر علیه السلام قتل کړي، خو مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې د اسلام جنډه د په لاس کې وه هغه مخکې شو او مدافعت یې وکړ. پیغمبر علیه السلام د زخمونو د لاسه په ځمکه راپرېوته او دقه وخت کې شیطان چغه کړه، الا ان محمدا قد قتل، خبردار شه، محمد صلی الله علیه وسلم شهید شو. دی اورېدو سره د صحابه کرامو لاس خپونه دم وخته. کمزوری شو د مشرکانو په دغه وخت کې چې کم سردار دی ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ، دغه وخت کې هغه رضی الله تعالی عنہ نو د کافر مشرو،
دا بعض خلقو کمزور خلقو پدلک رالل یا ابو سفیان نبا امنو غوارو بعض منافقانو دا آوازو که محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل شو اسلام پریک دے خپل زور دین تا وروڑے زلو مذہبون تلال شے دغ وقت کی انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دتر دے انس ابن نظر اگا چغکرا که محمد قتل لینو دا محمد رب خو جم دے دے دین بنا پرے دے پا خپل زور دین پاتے شے دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات نرستو جن کے بس خوند و مزوی جن بے خوند شو رازے خپل زان قربانی کو خو خپل مشن بکلک ولاریو آواز شوی دا پیغمبر علیہ السلام وفات تے انس ابن نظر وی پیغمبر علیہ السلام چې خپل کم کار باندې د خپل سر قربانی ورکړه منگ بم پاغی قربانی ورکو دیر په بادره باندې ور مخک شو او دغه وخت پیغمبر علیه السلام په زور آواز کوي الی عباد الله الی عباد الله اے دا الله بندیانو انا رسول الله راشد دا الله رسول دلته ما وای کعب ابن مالک پیغمبر علیه السلام او پیجنده او اغم چغه کړی یا معاشر المسلمین اے مسلمانانو مبارک شه پیغمبر علیہ السلام جم دے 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 کہ موجود دے وی دے آوازونو سرا اغا خوارو وار مسلمانان بیارا جمع شو دیرش صحابه کرام دا پیغمبر علیہ السلام خواتر جمع شو مدافعت شروع کو دا مشرکانو لخ کر غیر تس نس کو دے مقبان دے سعد ابن ابی وقاص طلحہ ابو طلحہ قتادہ ابن النعمان وغیرہ دیر زیادہ بہادری کرے دا اخر مشرکان و میدان پری خود لال اتختے دل وما محمد الا رسول دے دے کہ اعلان شو محمد گور اللہ نہ دے دا اللہ رسول لے صلی اللہ علیہ وسلم دا نمخ کے پیغمبران تیر شوی دی تولو خپل دا دین خدمت کرے دی او پا دین با نیزان قربانی کرے دی دا دی دنیا نا رخصت شوی دی پیغمبر علیہ السلام دی وقت کے وفات ندے ولی که دی وفات چی نتاسو با دین پریک دے خبردار گواری دین پریک خودو خبری با نکوے ندے آیاتونو کے پیغمبر علیہ السلام او صحابہ کرامو تا تسلی ورکلی شلا وما محمد الا رسول ندي محمد صلى الله عليه وسلم مگر دا الله رسول لي قد خلت من قبله الرسل فتحقيق سرا تير شوي دي مخي دنا پیغمبران افا اماتا او قتلا كچر پیغمبر علیه السلام پخبل مرگ باند وفات شي او قتلا یاد بل دلاس شهید شی انقلبتم علی اعقابکم ولتاسو با واپس کی گئے پخپلو پندو باننے دن با پریدے واپس کی گئے با ومن ینقلب علی عقبیه اگر سوک چی پخپلو پندو باننے واپس شو مرتد شو فلن یضر اللہ شیئا بالکل اللہ تضرر نشی رسول دہیس شی اللہ تبس نقصان اون رسی وسیجد اللہ الشاکرین زرد چ اللہ با شکر گزار تو ثواب ور کی وما کان لنفس ان تموت الا باذن اللہ مناسب ندی او نفس دا پارا ان تموت چ مرشی الا باذن اللہ مگر پا حکم دا اللہ کتابا مؤجلا دا لیکل شوی دی پا وقت مقرر دا هر چار پارا وقت مقرر دی نو دا خپل نیتے نزو زرسو که خواکی دی نشی دی خواکی دی نشی ومن یورد ثواب الدنیا آغا سوک چه اراده کئی غواری بدل دا دنیا نو اتیهی منحانو منگ ولدی دنیا کے بدل ورکو ومن یورد ثواب الاخرت
هغه څوک چې بدله د آخرت غواړي ثواب د آخرت غواړي نؤتیه منها موږ ورله آخرت ثوابونه ورکو وسنجزي الشاکرین حضر دی چې موږ به بدله ورکو شکر کوونکو ته احسان منونکو ته وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير دير ذا پیغمبراننا قاتل معه جنگی دلی داغ پا مرگرتیا کے ربيون كثير رب والا کسان دیر خدای کسان وسر دیر جهادنو کی جنگی دلی فما وهنو لما اصابهم پس اغوی سس شوی ندی پا اغی تکلیفونو چی دوی ترسی دلبا فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے وما ضعفو او نبا پک کمزوری راتلا وما استکانو نبا دا چان دباوی دل واللہ یحب الصابرین اللہ محبت کی دا صبر کون کو سرا وما کان قولهم نو وینا دا دوی الا ان قالو مگر دا چه بے ویل ربنا ایذا منگ ربا ربنا اغفر لنا ایذا منگ ربا منگ تبخنو کی ذنوبنا زمنگ دا گناہنو و اسرافنا فی امرنا او زمنگ دا اسراف او دا زیاتی زمنگ پدیکار کی و ثبت اقدامنا پروردگار قدمون زمنگ مضبوط کی وانصرنا من سر امدادك على القوم الكافرين فمقابلة قوم الكافرك فآتاهم الله ثواب الدنيا بس الله وركدوي لثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة او سرير خلي ثواب الآخرة والله يحب المحسنين الله محبت كي دنيكي كون كسرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين